علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزت مند و اکثر ملگری دا تپوس کئی زمونگ معشومان دی او اغی غونڈی خوری یا لوٹی خوری یا شگ خوری یا بعضی کورونو کی داسې معشومان وی چې اغی ایری خوری دا کم خشاک چو اسوزی اغی ایرہ پا دیشی اغی ایرہ خوری معشومان دی خو اول دای چې کیلشم کمی وی دا معشومانو کیلشم مسئلی دی وجم دا معشومان خوری خوری بلا خبر دا چې دا اغی کیلشم پوروی یا کیلشم کمی خو بیام دا خور خوری او پیو دا ویانو سرم نمونی کی مداغی د پاره مجرب المجرب عمل دی الحمدللہ ثم الحمدللہ مونږ ډیر زیات په خپل خلکو طریقې دی الله رب خلق خلق کړی دی وسره یو انډه برا واخلې انډه هغه به اوه شوی په کور کې او بیا چې انډه اوه شيږي هغه نه پس د انډه و صفاګي پستکی به ته اخوا کوي او چکم دی تیلې برا واخلې ماچس تیلې په هغه باندې به اولی کې د انډه د پاسه فسیکفی کهم الله وهو السميع العلیم یا فسیق فی کهم اللہ دا هم کافی دے چی دم رولی کئی نو دا با اولی کی دا غا ماشوم ماین دا غا انڈا دری روزی پی لگاتارو خوری یو رس پی خوری یو رس نا یو رس خوری یو رس نا مطلب یو رس پس پی یو انڈا خوری نو دے سر با انشاءاللہ العزیز دا ماشوم دا بالکل دا خور و دا شگونا او دا هر قسم دا کم فالتو خوراکی اغین با اللہ رب العزت پی امنا کری نو اللہ تعالی دے دا مونگو ساسو حامیو ناصرو گرزیگی دا ویڈیو مخی ملگرو سر شیر کئی سپت لے کی دا کم ماشوم سر مستقبل خکیگی ماشوم دے سر چکم دے دا شگ چې خوري یا خور خوري دې سره کلمو ته هغه ضرر رسي اکثر ماشوم سره تک زیړ شي دې سره رنگي خراب شي د وینې خرابي وسره راځي نو څه پته لګي زموږ په دې وظایف سره یا په یو شر کولو سره الله رب دې انسان ته شفا ورکي او دا مستقبل به خشي نو الله تعالی دې زموږ استاد ټول تمام حجتونه خپل خزانو ګوره کی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.